مانی رحیم ګرانو عزتمندو زما فرحات خان تاسو ته هر کلی وایم ګرانو عزتمندو خیبر پختونخوا کې په دې ټایم موجود یم مردان او د مردان سره تړلې دا علاقه دا تحصیل کاټلنګ اکرام پور بایزو خرکې یونین کونسل ګرانو عزتمندو ز پخپل هم د دې علاقې سره تعلق لرم د دې علاقې اوسیدونکو ما ګرانو عزتمندو دا درې سلور کال وشو چې دلته کې د روډ دا مسله ده او دا روز بروز زیاتیږي کم پدې کې چې دا روډ تقریبا کولاو شوی دی او د دې زمونږ د علاقې نه چې کم زمونږ ایم این ایز ایم پی ایس ټاکلې شوې دي دا غوی د تحریک انصاف سره تعلق ته او د ټولو دا غټه او د خوشحالۍ خبره د دې علاقې د پاره دا د دې علاقې خوشنصیبي ده چې وفاق کې د دې علاقې ته وفاق منسٹر میلاو شوی دی ممبر قومی اسمبلی جوړ شو او بیا هغه وفاقی وزیرم شو خو د دې علاقې به مونږ بد قسمتی دا وایو چې هغه وزیر چې دی دا غینه خلک دا تمه لري چې مونږ له وسو کې نو فل حال د دې روډ مسله ده په دې حواله سره دا نننې زموږ پروګرام دی راځي زموږ مشران دلته کې ولاړ دي دا غو سره سو خبرې کو جی اسلام علیکم جی وعلیکم السلام ستړي مشورو راستا سره مونږ هر کله وایو ډیره مننه جی سویل بغواړی دی روډ په حواله سره مونږ یاره دا ویل غواړو چې زمونږه تیرشي وي دا تقریبا درې سلور کالونه دا روډ زمونږ مکمل ختم دی هیڅ پکې پاتې نشته مشران راځي خالي تماشا کوي او بیتیزی صحیح شو مونږ ته تکلیف ته دی روډ نه دا په دې روډ باندې ښه کافی ټریفک دی صحیح شو ته دې باندې ټیټر چلیږي ډاسنې پہ چلیږي ڈمپرې پہ چلیږي مړی پہ کیږي په دې روډ کې موټر سایکل پہ چلیږي روغ کډې دی یو کډې نظام بچکاو چې بل بدی وي بل نظام بچکاو چې بل بدی وي خلکو ته انتخابی پریشانی ده په دې روډ باندې مونږ ته دومره پریشانې نه دي چې زمونږ زیات کر د مشرانو ټول د خپه تر خسترګې نه اوچتې پکل کې پکور کې وشي زیر مریضان راشي درګس پتا ته وړي چې وړي هغه ماشوم زیات کر په اپریشن وشي د غریب سړي په د اپریشن واس نه کیږي وروه ملدار خو بو کې د ملدار واس کیږي مردان ته به ورسي پښور ته به ورسي کمپلیس ته به ورسي د غریب سړي وروه نه کیږي هغه ولر کالې خرڅول شنو ور پدري خرڅول دې مګا شنه پورستا دا روټ ته د ترور کول نه دا خراب دی مشران راضي خالد تصویران ته الی اوزي مونږ ته تکلیف ته ډیرو نه ډوډو نه دی خاص کر چې باران نیو موږ ارڅ اړه د باران سوال کوره به باران کې باران څه وځو کې باران د دې وجه لپاره وکي چې روپ دې لار سم خلک جی ټول کسان چې مریضان دي ډیره مننه کوم استاد څنګه میسج راو رسید او حقیقت ته چې تاسو ماشي د خبر او کتا سره ورور سړي غواړي د روټ په حواله سره بسم الله الرحمن الرحیم د روټ مبارک دوه دا وایو چې لگا روټ لگا د شي کسان دي مشران دي زموږ او وی چې کله د ووټو نه ټیم شنو لگا راشي او انت دا بس سرمون اسمانو نه جوړ جی ودا بدلو کوم ودا بدلو کوم اوس ووټو نه شي وی دي ودا اوسه پوری به سو په دې طرف نه دی راغلی خاطر ته وای لې محمد څنګه دې زه انا ماشي دا اوسه کې دی نو نو دا وی خو یو دوه درې ځله دلته کې راځل نو دا وی څه خاص تا وای دا وی قسم په دې غاړه رام بل دا وی نه پاز دا کوچ دا دا نه کوم تم هو څه وی دا مولې راځي لکه دا خو خپل کالنګ دا شان تیرا لوي دا چل بو کوم دا چل بو کوم ها کالنګ دې څه کالنګ را لټیم په دې تیر کو خلق بیماران ردی ټول د وځي خلک ایو نورانی په کار کار زړې دي ډیر خو چې نن رام لټ په دې روډ باندې خپل ورځ مرا کړی دي ملک دې روډ هیڅ صفه نشته ډیر من وي من دې چې دا هو ډیر مشهور پر لا کې ده ټول ټول پر ځار کړی دا او دې چې کوم ځای دې ورته چې کوم ځای لا کتو به تاسو دا خبره وکړه دا سوري بخنه واړه ما مطلب تاسو وی چې علي محمد خان راغلی او د دې نه لومبه الیکشن جوړ شوی او دا دوی می الیکشن نو چې په لومبه خپل ګورنمنت یو تاسو نه سکري نه دې کړی چې بالکل نه پاره دې کې ګورو څنګه وایو هفته نه او هغه ووټ نه دی ووټ چې کوم دی لکه عمران خان لته دی اوکی مین مسله دار چې لکه د پخپل جبه کړی دا دل چې کوم دی لکه بدیت برخه چې هغه نو اوس خو بوږي کنه بدیت برخه دی مګا چې کوم دی روټ چې دی انتهایی د تشدد مسله دا د ظلم دی او بلل چې هر بچی هر یو کس ولاړ دی د پاکستان سره
او بیا چې کوم دې انډیا د پاکستان لپاره چې کوم دې پر سر مال سر او انه کوي او ځان قرباني څنګه چې کوم دې مونږ پرې دا روډ کا حالت تاسو وګورئ نو دا د سخکاری چې دا یو ډیر سایډ ته ایریا ده او دا سایډ ته ایریا نه ده دا ډیسټریکټ مردان اخیرنه کلی چې دا یادېږي او بیا بارډر دې د درګي دلته کې مونږ سره مشران ولاړ دي راځي دا وې سره خبرې کو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. ها سر جی زه تاسو نه دا خواست کوم چې د دې روډ په حواله سره به تاسو څه ویل غواړئ؟ سب د دې روډ په حواله سره څه ووایم؟ خو زه چې پیدا شوی ما تر اعظم په دې خرکی زه به دا ووایم چې آیا ولې دا خرکی کلی نه دی؟ آیا د خرکی د خلکو سره ګاډی نشته؟ آیا په دې کلی باندې نور دا کلی چې پراته دي ولې دا خلک نه دی؟ که دا انسانان نه دي صرف نواز شریف د دې دنیا یا د زرداری د دې دنیا یو حصہ ده یا عمران خان د دې دنیا یو حصہ ده یا علی محمد د دې دنیا یو حصہ ده دا علی محمد هم ډیر خپې جنم چې دې مخ کې سو دې وسه دې دا پاکستان تباہ و برباد کی بل ہر حکومت را لے اگر غریب تو بدون سختی دون مشکلات بہت ہی کہ ابھی کون چی پیدا یو کندن ٹکا کی زکا چی اگوی برے پیرنگ کو لکھ گزارا با کہتا سنگا پتی روٹونو پتی دا گو اس عرص تباہ و برباد کر زما دے تا تا خاص کرتا سوال دے کو زما دا خبری تا نشن نکڑی تو عرص دا قیامت پا زما تسی مواری آغا وز در یره نزن کلی تند راجی کورال زن خلق و تا لورو پلاس ناستی کورال دا شیشی و دا گاڑی و تباو برباد کی لگا چه منگا دیر زیاد خراب کو منگا اس کس مکارو لگا ولتا زنگا روزونا زنگ دا حل دے زنگ پی مار چه زنگا ڈیلیوری کو زنگا دا نالا ونیدو اسپتال چه اون رسم اکثر پلار کرا دا مشکل پلار کرا دا اکثر مشکل زما دا سوال دی حکومت ته منده خاص کر عمران خان به خپل خی خو ورکران او خلک ټول غرق پرک پاکستان تباہ و برباد شو لگ لگ کارونو هغه ډیر زیات شو لگ روډ خراب هغه ډیر چیرې پیرنګ نکیږي په دې کې یو دې کې مرمت نکیږي ته د خپل کور مرمت نه کې کوټه کې لک شوې دي نو هغه چې ته باران وریږي وریږي هغه به غټیږي په دې خپل ځای اسلام آباد نه دې پیندای نه په دې باندې رنگ رنگ خلک دي چې مو دې خوا موټر وېره کنه چې مونږ دلته ناش یو او مونږه روزګار کوو مونږه ویني او ګوري ویدا تاسو کوم خلک دلته اوسېږي تاسو چا لوټ نه دی ور کړی هغه ټی چې نو تاسو احتجاج نه کوئ بس خالي نو بس زمو خلک داسې خبر ده چې سو ما اثرې په کور باندې پوره دی د چا سره غم نشته دا د عوام روډ دی د ټول کلی روډ دی خو د دې خبرې څوک خبره نه کوي چې لکه دا روډ یا خراب دی یا ښه دی یا بد دی هر سړی بس په خپل ځان کې پروت دی مړه وي کوي پلان کې وکړو چې زه به سره ملګری شم خو نه به هر حال زمونږ ته ډېر تکلیف دی او ډېر خپه یو او بس هیڅ نشو ویلی چې دا خبر دا ټول خلک راځي مونږ ته ګوري ته تاسو کوم خلک اوسېږئ په دې دنیا کې د دې ځای ایم این ای چې دی ممبر قومي اسمبلی علي محمد خان او هغه منسٹر هم دی په دې ټایم مونږه د دې علاقې د اکرام پور بایزو خرکی او د دوی ځای جرنل کونسلر هم دی شال محمد خان صاحب دا غوی سره راځي یو څو خبرې اترې کو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. حاجی څنګه یې؟ برکت خیر دی جی مهرباني تاسو ښه دواګانی جی دواګانی ها دره ته وای جی چې دا ترکیاتی کارونه چې روان دي کنه نو دې ته پس نظر ګورئ تاسو یاره جی ترې کاکی کارونه چې کم دی نو لکه په خطرې کا سره روان دا دي چې ان شاء الله په خرکی کې په ان کونسل کې یا په دې علاقه کې چرته یو ځای کې کار دی او زمګه خان علي محمد خان چې کم دی نو ایم این اے دی او په ایم این اے باندې چې کم دی نو زمون مثال په تور دا سړک ته دا د ګورنمنت ته درګیشن په چارج کې دی هغه سړک چې کم دی نو د علي محمد خان په وینا باندې چې کم دی نو درې پیرې پدې حکومت کې سلور پیر ابتدا وکړه او پاتې حکومت کې چې کم دی نو سلور پنځه پیر ابتدا یې کړې وا ان کې ابتدا دا کریډټ چې دی علي محمد خان دا خو حاصل دی دا جی اسې برې نام خبرې دي مونږ هم په دې سلسله کې ورو چې مونږ هم د علي محمد په دغه باندې چې کم دی و درې ډیر کار خو مثال مونږ هم د سرک ابتدا کو او جرنل کونسلر ما شال محمد مینوم دے شال منبر بار مشورم بزو خور کے ان کونسل اسی دن کے ما او دی باندے چھ کم دے نو زو پدے دا پار کوم چھ ان شاء اللہ پدے دو کالا دو پیر حکومت کے خدا سرا کو نشو نو کبل دا سی حکومت را لینو ان شاء اللہ دا بو کی خدا ابتدا گو کر نو زیم پدے وجہ ابتدا کوم چھ اس جرنل خبر دا سے عمل درآمد پینشتا ولکه پاغه باندې مونږ هم چې کوم نه نو دا افتدا کو د دې سره اوکې شو ها دره ته وای چې دا روډ دا دوړي په حواله چې دا راځي نو دا ما اورېدلې چې دا د دمه مریض سړې جوړي نو دا خو بټول مونږ مریضان شو دلته کې دا سبق دا جی دا خبره ده
دا ستاره خبره ټیک ته خو تاسو په دې کورونو باندې سړک په غاړه باندې وګرځیدای او د سړک دا کورونه چې کم دینو دینه کن توونو په دې کې ټول لاده سینې رسا باندې مرز دی په دا د دې دوړو د لاسه په دې ولې چې دا غو دا لس پنځه کاله حکومت شوه دی او دا اوس چې کم دینو حکومت چې کم دینو د دې هم سو یو لس میاشتې یا دولس میاشتې بکیږي خو په دې کې کم از کم په دې اته میاشتې کې یو سلور پنځه پیر ابتدا علي محمد وکړه خو دا ټول خلک چې کم دینو پدې دغه باندې چې کوم دی مرز یان دي د سینې او د توخي د دې دوړو د لاسه نه درته وایي چې ګوره تاسو خو جنرال کونسلر هم یې تاسو لم کوټونه لیک دی کډیر دی ک په لګه ساتي تاسو یو منتخب نماینده یې کنه جی نه نو تاسو هم لاس باندې لاس یې خو دی او بس ناس یې تاسو لپاره کار نه دی چې تاسو احتجاج وکي پدې کلی په ساته خو تاسو احتجاج ریکارډ کوي کنه چې علي محمد خان ته پته ولګي چې د خرکی خلک ودنه دی ښوی دی نو دا خبره خو ستا په ګل بدل ده دا خبره خو ستا ځکه ګل بدل ده زمونږ پرابر چې کوم دی نو د ان کونسل چیرمین د پی ټی آی دی د پی ټی آی حکومت چې کوم دی نو هغه لکه د هغو په لاس کې سرکار کوي نو هغوی په خپل ترو کوي لکه په مونږ باندې لکه څه دغه نه کوي تپوس نه کوي د میټینګ چې کوم دی نو تقریبا چیرې تقریبا دا نهمه اتمه میاشته چې په دې کې اوله کې مونږ لکه ان کونسل ممبران شو نو مونږ دوه درې میټینګونه کړي هغې نه بعد میټینګونه څنګه نشته ولې چې هغه چې سدي جو د پی ټی آی حکومت دی او هغو د پی ټی آی کسان دي جو مونږ ته دغه یو که نه او باقي چې کوم دی نو زه خو د پیپل پارټۍ د طرفه نمایندا یمه او هغو د پی ټی آی دي نو یو کس او د اواتو خو نه کیږي نو برینام چې کوم دی نو اوس جګړې خو نه شو کولی چې جګړې کوو نوم لکه د دې بیا نه چې دا ورانه خيږي غلط ډیره مننه کوم چې تاسو د خپل مصروفیتونو ټایم راک ډیره مننه کیږي موږ سره په دې ټایم موجود دی خورشید باچا صاحب راځي دا غوي سره خبرې کوو نورم زنګ مشران دي دا غوي سره خبرې اترې کوو اسلام علیکم سر وعلیکم السلام جی ډیره مهرباني فرحات خان تاسو یو جهان مننه په خیر علي درته وایو شکریا مو ادا کوم جی سویل بغواړی جی چې دا ترقیاتی کارونه دا نوې خیبر پختونخوا دی نوې پاکستان جوړیږي لګیا دی نو څنګه خوشاله خوشحالي دا ټول طرف ته امن دی ارزانی شو سویل بغواړی هغه یو ټپل را یاد کړ اوس په دې لار باندې په ذهن کې رااله چې کسر می یو مخام سر تور کو بیا به د مور په زیارتونو ګرځي نه کنه اصل کې زمونږ پوزیشن خو دې حد تر اغله دی چې زمونږه پښتې ایم پی اے کې مونږه مطلب دا چې مشر نه لرو پښتې منې کې زمونږه مشر نشتا دلته ممبر صاحب زمانه مخکې ډېری په وضاحت سره خبرې وکړې او دې دا خبره وکړه چې پنځه شپږ ابتتاګانې وشوي زما په خیال فرهاد خان دا زمونږ لپاره د قام لپاره او خاص کر د پی ټی آی ګورنمنټ لپاره ډېره د بې عزتۍ خبره ده چې الیکټډ ایم این اے او ایم پی راشي هغه په خپله باندې ابتتا وکړي او د هغه باوجود کار چې کم نه کیږي آیا دوی د خلکو ته څه سبق ورکول غواړي د پی ټی آی حکومت د بلنګو بانک داو باوجود زه چینج راولم ما خو چینج نه دی دا بالکل چینج دی خو زما د تباہی چینج دی زما بیمار که زه ډیلیوري کیس واخلم او هغه ز هسپتال ته وړم هغه په لار په دی جمپونو کې خراب شوی که زما بیمار وی غزه د دې نه وباسه مزه به مردان ته په 15 شل منټه کې د ښاکوټ او درګې نه ورسو خو مطلب دا چې دلته اغا چې موږ ښاکوټ ته وباسو نو دا غنه په زیات ټیم لګیدلې مهرباني وکړئ ز چیف منسٹر ته هم خواش کوم زما د میډیکل سپرنټندنت ډاکټر محمد خان صاحب ریو محمد خان صاحب پنګمې ډیر ګران دی چیف منسٹر صاحب ته ما پخپل هم پدې کې لیټرې هم کړی دي ما ورته په فیسبوک باندې هم ویلې او ته خواش کو چې مهرباني وکړي پدې غریبانو باندې رحم وکړي او زموږ دا مسله د روډ دا کم اس کم دا حل کړي خدره ته وي خورشید بچا صاحب ولې تاسو ډیر درون نظر دی د کلی په حواله سره تاسو سار مخام په دې روډونو باندې تیرې گئی تاسو وایي چیرې دا څه عجیبه خبره ده څنګه یو خو زمونږه د کدا پیښور خبرو کو الته د میټرو چې دی هغه تقریبا یو لزله افتتاح وشو نو اکه شانته د دې روډ افتتاح کیږي او جوړیږي نه که څه وجه ده او اصل کې تاسو خبره په ګول بدله میټرو هغه خو بیا تاسو ته پته ده چې د پولیټکس پل گیمز دی پل کارډز دی اغه پلی کیږي او پاغي باندې یو خشه پیسه رواني اغه بلک بار تک خیر دی خو ډیر لوی خرچه دی او پای کې بلا خلک انوال دی ډیر لوی لوی ځکه سوامنو کې دی چې مام پکې بیا راګیر کی خبره وره خو پاغي باندې غږ نکو زه صرف د بیزو خر کی د عوامو
دا آواز چې کوم دی په دې خپله وړه خوله باندې او په دې خپله وړه ژبه باندې دا خپل ډیر درون مشر چیف منسٹر صاحب ته رسوم. شوکت خان خو زه نه پوهېږم چې نوی دی نه پوهېږي که څه وجه ده. علي محمد خان د پارلیماني امورو نه دی وزګار. نو مهرباني دي وکړي په موږ سره دی ورحم دي په موږ باندې وکړي چې یاره زه خدای دي وکړي موږ دپاره دا ټول چینج دی. موږ زه به دا وګڼم چې یاره ټول پاکستان کې چینج راغلی دی او سم چینج یې راوستو. خو که دا د بیزو خرکي د دې ځپلي خام دا روډ چې کوم دی نو دا پوه جی. اسلام علیکم. څه ویل به غواړی جی؟ بس جی دا خبره کوو چې زمونږ د خپل د کلیوالو ممبرانو ته چرمینانو ته کوم چې د پی ټی آی دي هغوی ته دا درخواست کوو چې تاسو د روډ دپاره مخکې لاړ شئ. کیدای شي چې د دوی په کمزورۍ باندې لکه دا پاتې نو زمونږ نور کوم چې مشران ممبرانو چرمینانو د نورو پاټو سره چې تعلق ساتي نو دا هغوی خو سه وس نه رسېږي. تاسو د ممبر صاحب وي چې څنګه خو د میټینګ نن نه خبرېږو نو موږ ته دوی ته دا خواست کوو چې دوی مخکې لاړ شي علي محمد صاحب له او دی بل ان پی ایس اے سنو می دے دا شوکت خان لچ دوی ل لاړ شي او دی روډ په باره کې ورته مکمل خبره وکي. د مونږ صرف د دی روډ دا درخواست دی چې دا وکي نو مونږ ټول کلی خوشاله په دی خبره باندې. ډیر مننه. نو بس ډیر تاسو سویل غواړی جی؟ ته خوښ سویل غواړی تاسو؟ انشاء الله سویل غواړی. وعلیکم السلام. بس مونږ هم دغه یو مسله ده جی ترسو یعنی د پی ټی ای مخ کې په وفاق کې چکم دغه زموږ علي محمد خان کنه جی ایم این اے او مخکې د دې سه افتتاح کړی وه او حالانکه زه به دا ووایم چې د شیرپاو د دوی حکومت په زموږ په کی پی کې کې یو ځوانو حالانکه د شیرپاو جو د اریګیشن منسٹر وو هغه د دې منظوري کړې وه جی. بیا دوی په دې باندې وران شوي زما تخته وپې لګي بل وایي زما په تخته وپې لګي هغه سکندر شیرپاو صاحب چې کوم دی د خپلې پیسې خپلې حلقې ته وړي. نو مونږ اصل یا به دا ووایو چې زموږ د خلک شریف ته سوی نه کنه د ځان د خپل ځان تپوس نه کیږي او مین مسله زموږ د دې روډ ده چې دا چار پانچ کیلومیټر ټوکړه ده او په دې دس بارہ سال کې چې کوم دی دا جوړ نه شو کنه جی. دا وایو چې دا سیاستدانان دا زموږ سره چې کوم دی یو قسم دوکه کوي یا دغه کوي کنه جی. مونږ کوشش شو دغه دا کو چې دا دې جوړ شي او دا خلکو ته تکلیف ته گاډو والا ته تکلیف ته سولو دغه ته تکلیف ته بیمارانو ته هر چاته کنه جی. او گاډو والا چې کوم دی گاډه درګې ته دې نه لاړ شي نو خامخا په کې کار کیا بیا موټر سایکل وړ چې لاړ شي خامخا په خپل موټر سایکل کې کار کوي. نو دا هر چاته چې کوم دی تکلیف ته نو دا خواست دی ټولو دغه ته مشرانو ته چې انشاء الله دا روډ زموږ جوړ شي نو چې موږ ته سہولت شي او د دې نه ماشاء الله ډېر خوټ یې اغستې دی هر یو سیاستدان راشي او د دې نه ووټ خو په طریقه سره والي او بیا چې کوم دی وروسته تپوس مپوس نه کوي زموږ خلک هم بیا بنکین دا کمزوري شته چې موږ هم بیا تپوس نه مطلب خلک مطمئن نه دی نه دی نه ځکه چې ردی بم پنځه کال حکومت مخکم تیر شو سیدارې بیا تیری موږ خلکو ته سټوډنټ ته زموږ بچو ته مریض لچ څوک دی په دې باندې دا دومره نه هم ویل مزل دغه دی سلور میله دا دی دا سونه روډ سونه دی چې دا بالکل خراب نو میل دغه دی او سلور میله دا دی دا ډیر لس میله دی په دې کې ډیر زیات تکلیف دی موږ سره مطلب دی گاڑی ناراضی چې ته ضرورت هم شي دې نه چې بیمار وړو په تقریبا په دوه غنټه کې دا سلور میله مزل دا دره ته وای د دینه مخ کې بیا علي محمد خانو کنه 15 کال هغه تیر کو نو چې 15 کال هغه تیر کو کنه نو بیا په کار دادې چې ازماو شوی بیا تاسو ولې ازماو ولو موږ به سن شو ویلې وای خلک ټونه دی ورکی او ټونه خو موږ خلکو ورکړي کنه او مینه ټاکلې شوی دی نو ښا او بل غټه غلطی کړی دا ځکه خلک چې هغه د قوم مشر کوي او د قوم په دغه باندې ناراضي کار نه کوي هغه خلک موږ څه کوو اسې هغه غزان ټونه غسی دي په دوکو موکو باندې بس په صحیح طریقې باندې خور نه ما اوریدلې علي محمد خان وایي زه خو چاله وټونو لنه يم تله مال په خپل خلک وټونه راکې نه دا خو نه منلو خبره چې اوسره چاله نه ځغله وټ سمو ویل غواړو به روډ باندې کې چې دا کاندیدات دی ته په خپل ولي دی او ته یې نیم گو چې دا دی وټ نن نه دوه میاشتې مخ کې ابتدای میاش مخ کې شوی دا او وړې د متی په پول باندې تاسو وونګ ورای مخ کې لګیدلې ده دغه سر ته خاتلې دي ته ودی دو او بورډ یې لګېدلې دی دې دې وخی چې یو کرش پې ما چولې دی اصل کې په دې باندې د کرش ګاډي چلیږي دا غینه کې مشه کې دوریږي هغه په دغه بیماری کې خلکو ته دغه نه کی او روح او ځت خراب دی چې زمون د په لوخ کې د پاندا جات دی او موږ خپل ته دو نو بس دې له مجبورۍ چې په غړ دو او چې واپس را دوم نو ګاډي خراب کړي مطلب دې ولې د خلک خلک چې کوم دې نو دوی وصل ولې چې موږ ته پته ده چې دا حالات دې ټول په کار دی چې موږ مشران راغون شو غونډ وکړو په دې باندې یو لایټ او کورمن احتجاج ریکارډ کړو دا څه کار دی دا خو دا هغه کسانو کار دی چې د حکومت په دې کسان د پارلیمنټي والی او په دې کسان شته کنه چې په دې ډول سره اختیارات دي هغوی د وزیر داسې زموږ ایم پی داسې زموږ وزیر اعلی داسې زموږ عمران خان داسې هغوی په کار دی چې دا خپل کار تېرولی لکه دا فارکنه خو سره دا هغوی لپاره به چغې وکړي دا
ډیره مننه کوم چې ګرانو عزتمندو تاسو په خاطر د دې علاقې ګرانو پایو پر کې او غري غوونو سمه دي کارکون قدیم مو ها او ماشاءالله د دې مخکې تاسو از چیرمن شپ نو خپل چیرمن شپ تاسو ته کړی تاسو خو ځکه کارو په دې کار چې نه مو په اصلي کار ته وړي غلي فریله مار ته وړي ما ته کوم کارو او هغه خند د غبانې د جمعتون پیسې مو په خپل ډول ته وړي دي نه افغان پیسې مو ته وړي دي دا غنه علاوه دے ٹائم باندھے مونگا موجود یو د حاجی سکندر حیات خان صاحب سرا او دوی هم دلتا کے اپوزیشن ہولڈر هم دی دلتا کے د نون لیگ سرا د دوی تعلق تے نو راضی د دوی سرا خبر یا تری کو چ دا روڈ دا سومرا وقت با دا تیاری گی او دو درے زل د دی افتتاحانی وشولی نو پدی حوالہ سرا د سکندر حیات صاحب نے تپوس کو جی السلام علیکم وعلیکم السلام رورے څنګه یې جی دی روډ په حواله سره بس ویل غواړی جی نو بزا شل چې دا روډ خو لکه که پچنده کې دی نو په کار دی چې یاره کام راغون شي وایي کې خو پچنده نه کیږي ځکه چې دا پول که تاسو ولیده او تاسو پرې راځئ نو په دې کې دا غټ غټ سوري دی لکه دا پول چې کوم دی یا د سی این ډبلیو یا د اریګیشن لکه دغه دی لکه هغوی چې کومی د اوسه پورې دغه سوري قدرې بند نه کړه علی محمد صاحب لدے خدای ہمت ور کی اغه وینا کړي ملک شوکت صاحب لدے خدای ہمت ور کی اغه وینا کړي دا مونږه سپورټ کو خو زما په خیر چې پشپک کاله کې دا خبره سرته ونه رسیدا نو زه صرف دوه نوامه او دا ویم دغه کار دی چې کوم زدا وامه چې به یو کار کنن په دې ملک کې لکه دې حلقې له چکم گیر شوی دی دا اغه امیر مقام صاحب راغې 11 12000 کسانو جلسه په خرکی کې وشوه لیکن شپږ میاشې یا اووه میاشې پس هغوی راغلی علی محمد صاحب او هغه په یو تختې ولګولې دا مونږ وکړه لکه نو زما مقصد دا دی چې لکه دوی دی مونږ ته پرېږدي که پرس کا مونږ جنگ بشری دی وکړي او د دې ټولې زما رایه دا ده چې د دې ټولې علاقې د کاټلنګ نه واخله تر د ملوشا پورې دا ټول تنظیمونه دې راغونډ کړي او خلک دې راغونډ کړي مونږ سره تیار یو هر قسم منډې تړې ته او یو جرګه جوړو درنه او وزیر اعلی صاحب له دوی چېرته مهرباني وکړه راشه او بغیر سیاستا بلا امتیاز که مسلم لیگ دے مور بشی که نیشنل دے مور بشی که بلم دے اور بشی موږ پدې کې که څوک نه تیاری کینګ به محنت وکو موږ به تیار کو او وزیر اعلی صاحب براولو په شریکه بولیو دغه وکو او مهرباني دیو کې څنګه روډ دی جوړ کی کنه ولې نه جوړی سي جلدی دا راته وای چې دا روډ سومره دی دا د کم زینه د کمی علاقې پورې دی او دا تاسو ته پته ده چې د دی په وجه باندې خلک ډیر زیات ډیسټرب دي اول خو زه دا خبره کوم چې دا روډ کم برباد شوه دی هغه خو بیا له دا وسې باران وشي نو الته کې وبو ولاړی او بکې دا واړو واړو ډیمونه پکې جوړ دي ټیک شو یو خبره دادا او چې باران نوي پاغي باندې ورک شوه دی ځای کنستل شوه دی نو هغه دوړي دی اغا زما چې سمره خیال دی داغه په وجه باندې د دمه پیشنټ دمه مریضان چې دی اغا جوړیږي نو دا سل دی چې لګدا خو 3 کیلومتر روډ چې کومه د خدو پول نراواله تر د بیزو خرکی پولیس سټیشن اپور دی او بیا د پولیس سټیشن ته مخامخ زمونږ دا مونږ ته بنگلہ وایو د پخوانه ریسټ هاوس چې دی د اریګیشن دا د کاټلنګ اریګیشن چې کوم حالت د مته د پول سره کوم اریګیشن ریسټ هاوس دی د دې یا مخکې 9 کیلومتره باندې همیشه تن یو دغه جوړ شوی نه میله باندې اوس کیلومتر تقریبا 11 بجو ډیږي لکه نو کاغه سره ملګری کې د متد پول پورې 11 یا 12 او دا درې نو دا 15 کیلومتر چې کوم دی لکه روډ دی په دې باندې چې صحیح لکه چې څه کولې شي مونږ دا نه وایو چې دا ټول دی وشي اسی خو ارچا دا اړه غواړي د سیاسي سړي دا اړه غواړي چې ما دون ډیر کار وکړي چې خلک نن رضا شوي موږ ته هر قسم چې کم دی ایم پی اے تا ایم این اے تا دې تا اون ته تیار یو ځکه چې دا زنګ د علاقې زنګ د وطن زنګ د غم خاده زنګ د تګ را تګ لار ده په دې باندې چې کم دی لکه میلمانم دی او زه بزې راځي ما ته یو روخ کې یو میلمه راغلی او ته پر یقین وکړه د پېښور نه سرکاري سړی او دلته کې موږ لکه دغه وکړو بیا مې ته خاندل مې بیا به کله کې خیری پروګرام کوو ما ته دا اوس ډیر په تکلیف را لمه دا ستاسو روډ دی لکه بیا مې مراولې نو هغه ډیر یو ښه دغه سړی و لکه معزز سړی و او هغه راغلی و لکه او د سرکاري غټ نوکرو د یو محکمې او ما ورته ریکوست کړی و چې زما خبره یې منلې وه ته یقین وکړه چې هغه ما ته وي چېرته ستاسو روډ دی وي چېرې ته ما دا تاسو تاسو نه کوم نو بیا تاسو سه احتجاج نشي ریکارډ کولی دا خو تاسو حق جوړیږي چې تاسو د کلی مشران راغون شي له 7 کسان شل کسان یو پوره من احتجاج وکړي چې دا زموږ حق ته د موږ پوره کړی شي نو دا غي په حواله سره تاسو یې سونه کړو نو احتجاج چې کوم دی ټول ملک کې روان دی او زموږ عمران خان وزیر اعظم صاحب چې دی
داغه کلیپونه چلیږي داغه غا په فیسبوک باندې چیرې کو پینځو کسانو یې ذاته سننه سو خلکو وی چیرې به گو نو زب زما نو چې پاغه باندې ټول پاکستان اور اغسته دی پاغه باندې هغه نه دی نو د زما اوستا په احتجاج باندې کنګ شل کسان تانی مخ ته ودری گو یو بینر ولګونو پاغه بس وشي لکه دا زما په خیال داس خبره نه ده خدای دا غوي ذمہواری جوړیږي دا غوي ډیوټي جوړیږي چې دې خلکو له ووټ ورکړی دی خلکو چې کوم دې سوتې لکه دغه اسمبلی ته رسولي وزارتونو کې ناستی ممبرۍ کوي لکه په کار دی چې هغوی را پاسي او دغه څنګه احتجاج دی کنه لکه چې خلک چپ دی لکه دغه یعنی خاموشي چې کومې دام یو احتجاج دی او کله که وخت راغی ځکه چې لکه په الحال دا دغه نشته اراده د خلکو سیاسي خلکو ځکه چې نور ګوندونه شته کنه لکه یوازې مونږ خو نه یو لکه بیا خو که مونږ دا خبره کوو نو بیا به چیرې دا زموږ سره اختلاف دی مونږ سره اختلاف دی ځکه چې کوم دی حاجي صاحب راپاسي او زنګ خلاف احتجاج کوي نه نور خلک هم شته که راپاسي بیا به خبره کوو مرسته به سره کوو انشاءالله ډېره مننه جی جی ګرانو عزتمندو زموږ دا پروګرام دی روډ شو مونږ حاجي سکندر آیت صاحب سره د روډ په حواله سره د دوی نه پوښتنه د دوی رائے حاصله کړه ډېره مننه